بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن دوستانو ښه راغلاست. زموږ نن په کنټرول پینل کې دوم درس ده او په نننی درس کې به موږ په وینډوز ټولز باندې کار وکړو. وینډوز 11 کې وینډوز ټولز لیکل کېږي دلته، او په وینډوز 10 کې چې دی د اډمنسټریټیو ټولز په نامه باندې دغه اپلیټ دی. کله چې زه وینډوز ټولز سره شم او دا ځان ته اوپن کړم، دلته موږ سره سنور اپلیټس راځي او ډیر مهم کارونه دي چې دغلته موږ کولای شو. خو په نننی درس کې به موږ یوازې په کمپیوټر منیجمنت باندې خبرې وکړو، په دې باندې به درس ووایو. ګورې کله چې زه کمپیوټر منیجمنت باندې ډبل کلیک کوم او دا ځان ته اوپن کوم، ما سره دغسې یو وینډو خلاصیږي. دلته موږ تاسې دوه ډیر مهم کارونه کولای شو. یو چې دی موږ تاسې له دې ځایه کولی شو چې یوزرز جوړ کړو. دوم کار چې موږ دلته کولی شو هغه ډیسک منیجمنت دی، د خپل ډرایوونو پارټیشن دلته موږ تاسې کولی شو، چې دا دواړه مهم کارونه دي او زیاتره وخت سټوډنټان چې دی د دغه ډیسک منیجمنت برخه کې دوی د ستونزو سره مخ وي. نو په دې خاطر باندې زه غواړم چې نن په دغه دوه موضوعاتو دلته خبرې وکړم. لومړی موضوع چې دی موږ سره لوکل یوزرز ان ګروپس ته. زه راځم یوزرز ته. دلته موږ کولی شو چې یوزر جوړ کړو چې زموږ د یو کمپیوټر نه څو یوزرز استفاده وکولی شي. دا بای ډیفالت ځینې یوزرز چې جوړ شوي دا ډیلیټېږي، نو دې سره به تاسې کار نه لرئ. فقط د ممتاز رحماني په نوم باندې کوم یوزر چې جوړ کړی دی ما او زه اډمنسټریټر یم، دا یوزر دلته راغلی ده. ګورئ زه وینډو کی پرس ال پرس کوم چې زه لاک سکرین ته لاړ شم. ګورئ دا ما سره لاک سکرین ده. اوس چې کله زه انټر کوم یوازې یو یوزر ماته راځي چې هغه د ممتاز رحماني په نوم ده. نو زه خپل فنګر ورکوم ورته او یا هم پاسورډ ورته وهم. دا زما پاسورډ ده. زه دوباره ساین ان کېږم. لکه هدف مې دا و چې موږ فقط یو یوزر اوس لرو. که چېرته غواړئ چې بل یوزر هم تاسې جوړ کړئ، همدغلته رایټ کلیک وکړئ، نیو یوزر ته راشئ. چې نیو یوزر ته راغلی د چا په نوم باندې یوزر جوړول غواړئ. زه ورته وایم زه یو یوزر بل جوړول غواړم د جان، او فول نیم ورته لیکم چې فرض که جان احمدي په نوم باندې. ډسکریپشن کې به موږ ورته فقط دومره ولیکو جان جے ای به ورته ولیکو، او دلته به دغه یوزر چې موږ جوړو دې ته به پاسورډ ورکو چې 1 2 3 4 د دې پاسورډ شو، او پاسورډ به ورته دلته دوباره کنفرم کو. دا یوزر خو اوس ما ورته معلوماتونه انسرټ کړل. دلته یو څو چیک باکس هم دي، د دې څخه هدف څه ده؟ لومړی چیک باکس خو دا دی یو ماست چینج پاسورډ ات نیکسټ لاګین. که چېرته دا چیک باکس ما سره آن وي، دا چیک ما سره آن وي، نو کله چې دغه جان احمدي په نوم باندې کوم یوزر چې جوړوم، دا چې کله هم غواړي خپل یوزر ته ساین ان شي، دا باید پاسورډ بدل کړي. هر وار چې دا غواړي خپل یوزر ته ساین ان شي باید خپل پاسورډ بدل کړي، ځکه دلته ما چیک ورته آن کړی. که چیرې چیک زه ورته آف کړم، نو بیا دې ته ضرورت نشته چې دا هر وار خپل پاسورډ دلته بدل کړي. چې کله لاګین کېږي باید دا پاسورډ بدل نه کړي، او کولی شي چې یو وار همدغه پاسورډ ووهي او لاګین شي، او هر وار بیا همدغه پاسورډ ووهي او لاګین شي. دوم چیک باکس دلته یوزر کان ناٹ چینج پاسورډ کې دا چیک مې ورته آن کړ، نو یوزر دغه جان احمدي په نوم باندې چې زه یوزر جوړوم، دا به دغه اتوریټي نه لري چې پاسورډ څنګه کې چینج کړي. خو زه دا چیک هم ورته آف کوم، دا اتوریټي هم ورته ورکوم. پاسورډ نیور ایکسپایرز. کله چې موږ د کنټرول پینل او له همدې وینډو نه یو یوزر جوړ کړو، دغه کم پاسورډ چې موږ ورته ورکوو دا تر 240 ورځو پورې وخت لري، هغې نه وروسته ایکسپایر کېږي او باید بدلې کړي. نو دا چیک هم ورته زه نه آن کوم. بله مسله موږ سره اکاونټ از ډیسیبل. دا اکاونټ غواړي چې اکټیف واوسیږي، دغه یوزر چې کوم جوړی که ډیسیبل واوسیږي، نو دې ځینه انیبل او ډیسیبل تاسې انتخابولی شي. نو زه دا هم نه آن کوم ورته او کریټ وهم. ګورئ چې کله مې کریټ که دا نور کلوز کوم، تاسې راشئ دلته وګورئ موږ سره د جان احمدي په نوم بل اکاونټ هم جوړ شو، بل یوزر هم جوړ شو. یو اکاونټ یا یو یوزر موږ سره د ممتاز رحماني په نوم ولې اوس دلته بل هم اضافه شو. دې دپاره چې تاسې دا پریکټیکل وګورئ، زه د خپل کیبورډ نه وینډو ال پریس کوم چې زما سکرین لاک شي.
ګوري زما سکرین لاک شو، زه چې کله انټر پریس کوم اوس ما سره دلته دوه یوزران دي، یو د ممتاز رحماني په نوم یوزر ده او بل هم ما سره د جان احمدي په نوم باندې یوزر ده. نو په دغه طریقه موږ تاسو کولای شو چې له دې ځای یوزر جوړ کو. کله چې دغه یوزر جوړ ک څنګه کولای شو چې ډیلیټ کو. نو تاسو سمپل کولای شئ په دې یوزر باندې رائټ کلیک وکړئ، لومړی خو سیټ پاسورډ ده، کولای شئ چې پاسورډ ورته نوی کړئ، پروسیډ می چې ووایي نیو پاسورډ راکړه، زه کلوز کوم. دومره موضوع که غواړئ چې دا یوزر مکمل ډیلیټ کړئ رائټ کلیک پې وکړئ ډیلیټ. بله موضوع هم موږ سره د ډیسک مینجمنټ ده. ګورئ د ډیسک مینجمنټ په ترو باندې موږ تاسو کولای شو چې پارټیشن ځانته وکړو. اوس ما سره سی ډرایو او ډي ډرایو ده. ګورئ زه راځم د سپیسي ته، تاسو دلته وګورئ چې ما سره څو ډرایوونه دي. ما سره ګورئ یو سی ډرایو ده، بل هم ډي ډرایو ده. زه غواړم چې دلته پارټیشن وکړم، یو بل ډرایو هم جوړ کړم. نو دې کار لپاره کولی شم چې راشم دلته ډي ډرایو باندې رایټ کلیک وکړم، شرنک ولیوم ته راځم. شرنک ولیوم ته چې کله راغلم زه ورته وایم زه غواړم چې د 4000 MB په اندازه باندې یو بل ډرایو جوړ کړم، دا شرنک کوم. ګورئ ما سره ډرایو جوړ شو. چې کله ډرایو ما سره جوړ شو دا اوسه پورې انیبل شوی نه دی. تاسو راشئ دلته د سپیسي ته، ګورئ دلته ما سره ډرایو جوړ شوی نه دی، انیبل شوی نه دی. زه غواړم دا اوس انیبل هم کړم. بیا دوباره رایټ کلیک پې کوم، نیو سمپل ولیوم ته راځم، نیکسټ کوم او بیا نیکسټ کوم. کوم نوم ورته ورکوئ، ای صحیح دی که بل کوم نوم ورته ورکوئ. نو دلته ډراپ ډاون دی، تاسو کولی شئ چې یو توری ورته انتخاب کړئ. زه ورته وایم ای صحیح دی او نیکسټ کوم. کوم نوم بل ورته ورکوئ، زه ورته وایم بل یو نوم ورته داسې ورکړه چې مای ډیټا، صحیح ده، او دا ورته نیکسټ کوم او فینیش. ګورئ ما سره ډرایو مکمل جوړ شو او انیبل شو. تاسو راشئ ایکسپلورر ته وګورئ، دلته موږ سره ډرایو جوړ شوی او که نه. ګورئ ډي ډرایو په نوم باندې موږ سره بل ډرایو هم جوړ شو. نو ستاسو چې څومره ډرایوونه په کار وي په دې طریقه یې جوړولی شئ. اوس خبره دا ده د دې کوم سپیس چې دی دا دوباره ډي ډرایو ته ورکوم او دا ډرایو ختموم. نو د دې کار دپاره راځم دلته رایټ کلیک کوم او ډیلیټ ولیوم دا ورته یاز کوم. ښه له دې وروسته چې دا ولیوم مې ډیلیټ کړ ډي ډرایو ته بیا راځم، رایټ کلیک کوم، دا ځل شرنک ولیوم نه انتخابوم، ایکسټینډ ولیوم ورته انتخابوم او دا ورته نیکسټ کوم او بیا نیکسټ کوم او بیا فینیش. ګورئ موږ سره هغه ډرایو مکمل بیرته له منځه لاړ. تاسو راشئ اوس دلته فایل ایکسپلورر ته، ګورئ موږ سره یوازې اوس سی ډرایو او ډي ډرایو ده. نو په دغه طریقه موږ تاسو کولی شو ډرایو پارټیشن دلته وکړو. ځینې سټوډنټس وي چې هغوی کله وینډوز انسټالوي پارټیشن وکړي، خو بیا چې کله کوم ډرایو ورته ضرورت شي وینډوز یې جوړي دوباره بل وینډوز کوي، په دې خاطر چې بیا هلته پارټیشن وکړي. نو دوباره وینډوز ته ضرورت نشته، دا فیسیلیټي تاسو سره کنټرول پینل کې شته، کولی شئ چې له دې ځایه پارټیشن وکړئ. یو بل ټریک هم دلته زه تاسو ته وښیم، هغه دا ده زه غواړم دغه ډي ډرایو مکمل هیډ کړم، رایټ کلیک پې کوم، تر دې وروسته چینج ډرایو لیټر ان پاس ته راځم، دا ریموف کوم او یس کوم. تاسو اوس راشئ د سپیسي ته وګورئ موږ سره ډي ډرایو دلته شته نشته ده، یوازې سی ډرایو ده. ډي ډرایو موږ هیډ کړ. دوباره بیا څنګه راوړو، دوباره بیرته راځو همدلته د دې رایټ کلیک کوو، چینج ډرایو لیټر ان پاس ته راځو او اټ کوو او اوکې کوو. دوباره موږ سره راغی. تاسو راشئ اوس دلته وګورئ، ګورئ دا دوباره موږ سره راغلی ده. نو په کمپیوټر منیجمنټ کې دغه دوه مهم کارونه موږ کولی شو. یو دا چې لوکل یوزرز جوړولی شو، دوم دا چې پارټیشن او ډیسک منیجمنټ پکې کولی شو. څومره ډرایوونه ستاسو په کار وي تاسو کولی شئ کریټ یې کړئ، پارټیشن وکړئ. څومره ډرایوونه غواړئ چې هیډ یې کړئ پټ یې کړئ، کولی شئ له دې ځایه. څومره ډرایوونه چې تاسو غواړئ سپیس یې مرج کړئ نو دا کار هم کولی شئ. دا زموږ د نن ورځې درس په دې هیله یم چې اوس مو ترېنه زده کړي وي.